د نړۍ په تاریخ کې ځینې شخصیت داسې دي چې هغه دومره شهرت لري چې د خپل فقر او استغنا دواړه تور استعمالوم دا دواړه دومره لوړ مقام ته رسولي یعنی فقر په دې حواله چې د دنیا مینه نه یې کړې داسې ملنګ ځوندې تیر کړې او استغنا په دې حواله چې د هیڅ یو شي پروا نه کوي د هیڅ یو باچا او د جاګیر او د جایداد او د دولت دارنګه ډیر خلک ستا په نړۍ کې ښه ښه نومان لري ځینې خلک بیا داسې وي چې د دغه خلکو په ذریعه باندې خپل نومان راپورته کوي زموږ په اصطلاح ټګان چې ټګي کوي نو ډیر خلک چې دي په صحیح معنی ولیان وي وزرګان وي ښه خلک وي له بدو بېزاره خلک وي او په دنیا کې معلوم وي چې د هغه دنیایي مینه یې نه وي نو بشکاره خبره ده چې بیا دا خلک چې وي لوړ خلک وي او د چا چې دنیایي غرض وي توره چرګه سپینه چرګه راړه بیا نو سړی لږ به پوهېږي چې د دغه یو چم شته نو دارنګه یو نوم د نظام الدین اولیا دی زه کوشش کوم چې دا لوی لوی شخصیتونه ټول تاسو ته دروپیژنم ما هڅې مطالعه کړي دي چې د دوی په ژوند کې څه په مخه راغلي دي څه یاداشتونه ما لیکلي دي هغه له تاسو سره شریک کړم ډېر نوی وخت دی جدید دور دی هر څوک چې دی د ویډیو له لارې خبریږي نو د ویډیو لاره چې ده تر مطالعې اسانه نو موږ سره سته تاسو به په خبرو نظام الدین اولیا په باره کې ویل کېږي چې د ده نوم محمد وي ځینې خلک وایي چې نظام الاولیا د ده خطاب وي یا نظام الدین الاولیا دا د ده خطاب وي د سیمې خلکو ورکړی وو ځینې وایي نه محمد نظام الدین یې نوم ولی او پلار سی وی دا سید احمد بخاری نومیدی په هند کې یو سیمه ده بدایون ورته وایي په نم اکتوبر 1208 درس اسویم کال کې چې له شپږ درس هجري قمري کال سره برابر دی دا سړی زوړ کړی وي پلار یې سید احمد بخاری دا ویل کېږي چې د ده نیکه چې وو دا سیدانو له بخارا څخه راغلي وو هلته چې کله د چنګیز خان بریدونه او د ده د کورنۍ ظلم زیاتوب زیات سو نو دا خلکو د هند پر خوا مخه راوکه د ده نیکه راغلی و د هلته استوګن سوی و نو دا سړی د هلته په بدایون کې پاته سوی و بیا په بدایون کې نظام الدین اولیا زوړ کړی و چې 15 کاله عمر یې درلودی نو بیا د یتیم سوی و پلار یې مړه سوی و بیا نو د ده نوم وګورئ بیا یتیم بیا یې مور زلیخا نومېدله بیبي زلیخا چې وه د ده روزنه تملا تړلې وله یوه یې خور وه یو دی و یوه یې مور وه داسې یې رالوی کړی و چې په هغه وخت کې ډیره ښه روزنه کړې وه دا د زړه د غنیوالي درس د پخپله ویلي دي چې ماته مور راکړی دی د چا ته لاس غځول له چا زه هیله کول دا زموږ په کورنۍ کې نسته نو بس ته به هم دغه رنګه پاتږې نظام الدین اولیا په اړه ویل کېږي چې دی شاعر هم و عربي ژبه کې شاعري کوله او د ده چې کومه خانقاه ده یا درس دغه دی دا نو ډیر خوندور دی هغه مرویجه زده کړي چې بیا په خپل دور کې هغه د خپل مور په روزنه باندې په خپله سیمه د هلته ترسره کړي وې مکري بدایوني ورته وایي په دغه باندې یوه سپاره اوله وار ویلې ول بیا مولانا علاءالدین اصولي بیا تر کدوري پورې چې هغه موږ به ویله تر دغه پورې بیا د درس ته باندې کړی و بیا مولانا کمال الدین زخه مشارق الانوار نومې کتاب د لوستی و خو د ده زیات رجحان چې و له فقهي زخه استوی د تصوف پر خواوی د پیری او مریدی پر خواوی دا د دنیا او مافیها مینه نه درلوده بس داس ځانګړې حیثیت درلوده ملنګیو نو په دې اړه باندې بیا دا چله لګول ځانې کړ کول له خلکو سره تعلق نه لرل دا سیوردونه کول وظیفې کول دغه اورات په خول او دغه کار چې دا د ډیر ټینګړی او دغه د په استادانو کې خواجه نجیب الدین متوکل ډیر لوی عالم په هغه زمانه کې دا یادیږي شمس الدین خوارزکی یادیږي د دغو څخه د زده کړه کړې وله کله چې د ده عمر شل کاله ته رسیږي نو دوی ویل کېږي چې په مرویجه لوستو کې ډیر لاس بری سوی و ښه شهرت یې موندلی و خو داسې تقواداره سړی و پاکي یې درلوده په نفسانی خواهشاتو کې نه و راګیر نو ځکه د خلکو په نظر کې و چې دا څنګه سړی دی وایي کله چې شل کلن سو نو د بابا فرید الدین گنج شکر مشهور ولی ولا و هغه په حیثیت باندې خبر سوی و نو هغه له ورغلی و په هغه زمانه کې یو سیمه وله پاک پتن یې نن سبا بولي په هغه زمانه کې اجودن ورته ویلی نو د هغه لاسنیوی یې کړی و د هغه په لارښوونه باندې ډیر څه زده کړي و 15 یا 16 کاله کتابونه لیکي چې دا سړی له هغه سره پاته سو نو په دغه روزنه باندې بیا دغه بابا فرید الدین گنج شکر چې ورته ویلي و چې اوس زیاته ولاړ څه پر مخ باندې دهلی ته
نو د دغه پیر مرشد په وینا باندې بیا د دهلی ته راغلی په غیاسپوره محله کې ځوان تیراوه دالته استوګن پاته سوی وو. نو داسې د سلوک عرفت لار سیده ویل کیږي له دغه دیلی د غیاسپورې له مالیې څخه نور هم دیرس کاله پنځه ویشت کاله خو نوګرسه دا زموږ په اصطلاح لنګوټه تړلې او دیرس یې نور تر کړي وو، یعنی تر پنځه پنځوس کاله عمره پورې ده دا خپل ریاضت او دا د سلوک عرفان لاره چې ده دا په ډېرو کړاوونو تکلیفونو ترسره کوله. له چا سره یې کار نه درلود، خپل ژوند او خپل عبادت یې کاوی داسې له دنیا او مافیا څخه لیرې پاته سوی. خلک ورته عقیدتمند سوي وو، سوکه سوکه یې د شهرت غږ سیدی دا و دربار ته رسېدلی وي. نو د دیلی په هغه زمانه کې باچان چې و ډېر زړه یې ورته غوښتی چې ورسره وویني، خو دغه سړي له هیچ چا سره هم لیده کاته نه کول. د غیاث الدین بلبل لمسی وي، معز الدین کیکباد، دا خو نو د ده دونیا عقیدتمند وی چې بیا د ملاقات خو نه ورسره کاوی. بیا هغه راولاړ سو ویل کیږي چې دا د ده و مالیې ته نږدې څنګ ته یو لوی شار جوړ کړی و یا ځای جوړ کړی و، په دغه کې ورته استوګن سوی. د عقیدت دپاره یو لوی جامع مسجد یې جوړ کړی و. بیا په دې کې دا نظام الدین اولیا وایي د جمعې لمونځ کاوی. د ده سوانی والا لیکلي دي چې دا سړی دومره له دا باچایي د نظامه لیرې و چې لمونځ په دغه مسجد کې کاوه چې دا کم جامع مسجد جوړ سوی و د باچا په لاس، لیکن دا باچا دربار یا دغه خونې ته بیا نه وی ورغلی، بس بیرته به راتلی. نو ډېرو خلکو دا کوشش کاوه چې د دغه سړي سره لیده کاته وسي، خو دغه کار ده بالکل نه و خوښ کړی. دا د ځینو خلکو په نظر باندې هم راغلی و چې یاره دا سړی څه له دوني شهرت لري، خلک څه له دوني توجه ورته کوي. د ده په دربار کې دا ملنګان او پکیران دا لنګر یې هم وي، لنګر یې چلاوی، خلک یې مړول، خلکو به وراړو غنم به وراړل. نو د ده په لنګر کې چې کومې د غلې تقسیم کېدی دا هم ډېر عجبه یادېږي. وایي قصر بیا جارو والی په ګودام کې دونې غله به راټوله سوه، دا خلکو به وراړله د عقیدتمندو، خو ده به سهار بیرته تقسیم کړی وه پر خوارانو باندې، دا خپلو مریدانو باندې دالته په لنګرخانه کې. نو کله وایي چې مړه کېدی وصیت یې کړی وي چې له ما پس به زما د لنګرخانې یا زما غله چې د نور خو ده یو شی هم نه درلودی، واده ده نه وی کړی، بچان د ده نه ول، دا زما چې کومه غله په ګودامونو کې پرته ده یا په لنګرخانه کې پرته ده زما له برګه یوه ورځ پس بیا هم نږدی ټوله به تقسیموي. نو خواجه محمد اقبال یادیږي دا د ده لنګری وي، دغه په هغه ورځ باندې ویل کیږي چې دا ټوله غله تقسیم کړې وای په منونو غله وله. په دغه غیاسپوره کې یو وخت اور لګېدلی و، نو دی داسې ورته ګوري کورونه سوځي، د خلکو د جوګیانې دي هغه سوځي، دی ورته ولاړ دی، دا مریدان پټال دي چې دا خپله یو چوباره و پر هغه ورته ګوري. وایي چې راکښته سو ډېر خواشینی و. بیا و دا خپلو مریدانو عقیدتمندو ته وویل چې دا کورونه دا خلک معلوم کړي چې څونې تاوان یې سوی دي، مال یې راولئ چې څه پراته دي دا ګرد دوی ته ورکوي. نو دغه د سخاوت لاس یې ډېر پراخ وي. وایي دا خلک یې راوستو چې څه تاوانونه یې سوي، دوه دوه درې درې ګونه زیات پیسې چې له ده سره پرتې وې دا یې ورکړي چې چا ورکړي وې. غرض دا چې د ده شخصي لګښت یا شخصي خرڅګر سره وله نه، بس داسې لنګر یې جوړ کړی یو چا چلاوی هغه د ده په حیثیت باندې دغه کاوی ورسره ژدل. نو هر پیسه چې به وه هغه به د دارنګه تقسیم کوله. اوس نو د ده په خلیفه ګانو کې که زه درته ووایم چې دا امیر خسرو غوندې سړی هم د ده خلیفه یادیږي. کتابونو لیکلي دي وایي د ده پلار ډېر ورته عقیدتمند و، شهرت یې ورسېدلی، نو یې راروان کړي دي دوه زویان چې راځئ ورسو. کله چې امیر خسرو دربار ته ننباسي پلار ورته یایي زه خو ورځم، عقیدت ورته لرم، ستاسو خپله خوښه ده. نو امیر خسرو خو ډېر لوړ سړی و، ډېر هغه زمانه کې ډېر کبرجن و، نوم یې و، شهرت یې و. نو پلار ته یې ویلي دي چې زما خپله مرضي ده، نو زه نه درسره ننوځم، ته ور ننوځه، دا دونی شی نه دی، دا زما په کرامات یا زه خپله د کراماتو ډک سړی یم، دوی به زما په کراماتو څه خبرې، که خبرو بیا زم درځم. نو ویل کیږي پلار یې پټه خوله له بله زوی سره ورغلی و. بیا نو نظام الدین اولیا ورسره ږغېدلی و چې له تا سره د باندې یو سړی دی، هغه ورته وویل هو هغه ناست دی د باندې. نو ده یو سړی ور لږلی و چې غواړي ده یو شعر یې ورته ویلی و چې دا شعر د ده دی، د امیر خسرو شعر یې ترجمه کړی و. دی ډېر حیران سوی چې زما پلار خو دا زما شعر نه دی زده، دا زما په شعر دا سړی خبر کړی چا دی. تر دغه حاله پورې بیا نو امیر خسرو د ده په هغه کلکو مریدانو او عقیدتمنو کې پاته سوی و، تر دغه حاله پورې چې په هغه کال مړه سوی و. څه وخت له ښاره د باندې و چې کله د ده په مرګ خبر سوی و چې رالی، بس د هلته د ده تر مرګ یې څو شپې وروسته دی مړه سوی و. د هلته د ده له مزاره سره نږدې شخ دی امیر خسرو. دغهرنګه حضرت نصیرالدین چراغ دهلوي چې ورته وایي دا هم د ده له خلیفه ګانو څخه یادیږي. د ده ځینې تصنیفونه دي چې ځینې هغه د ده امالي هغه قولونه خبرې
فوائد الفواد، فصل الفواد، راحت المحبين، سير الاولیاء، دا د کتابونه یادیږي. خسګرد اغه عملی خبرې دي چې عدد شاګردانو مریدانو به لیکلې په د فواید الفواد کې لیکل سوی دي چې دا د یو شاګردو امیر حسن سنجری ورته ویلي دا هغه مرتب کړی او د 15 کال خواري او مجلسونه یو سل اته اتیا ناشتې د کړي ویل خلکو سره چې کوم خبرې د تصوف او سلوک غکړي وي دا په دا کتاب کې راټول سوي دي. نو دارنګه ودته محبوب الهي نظام الاولیاء سلطان المشایخ زری زربخش دا خطابونه خلکو ورکړي او ډیر عجبه مزاج یې درلود. یو چا څخه پور کړی و چې دلیل راغلی و نو تر هغو پورې کوت نه کېدی چا پورې نه ورکړی. یو چا بیا کتاب وړی و چې دا کتاب بیا له ده ورک سوی و کې یو چا ځینې وړی و خو بیا دا کتاب والا ته ورغلی و. دا د بابا فریدالدین ګنج شکر له ناستې پس کتاب والا ورته ویلي چې تله داسې ځای را روانې ځکه ماله رالی. نو په تا کې هغه د نفس پاکي پیدا شوې ده لهذا د کتاب بیا او پیسې او هر څه چې دي هغه ما در بخښلي دي. نو د شایع مورخ دی ضیاءالدین برني ورته وایي هغه وایي چې دا سړی یو روپۍ هم نه درلوده نه یې ږدله نه یې جمه کوله له هر چا څخه ځان ګوښه ګرځاوه پټ ګرځېدی دا د شهرت طلب نه و پکښې دغه هغه اړخ دی چې بیا په صحیح معنی سړی لوړوي او د ده ژوند جوړوي چې کوم خلک ځان ښکاره کوي یا له خلکو څخه یو شی غواړي هیله یې وي. ډیرو باچانو و ده ته د مځکو ورکولو فرمایش کړی و د خانقاه د جوړولو د یو ښه دربار د ور جوړولو د هیڅ یوه باچا ته ناسته نه وه قبله کړې. ویل کېږي قطب الدین غلجی چې وایي هغه دی تنګ کړی په دا وایي چې د ده دربار ته ډېر خلک راتلو نو هغه پټ خلک پسې اچولي وو. دا د دربار عمرا چې دي دا یې هم بند کړي وو چې یو څوک به نه ورځي. دا څنګه سړی دی چې تر موږ ډېر خلک ورته ناست دي نو پټې جاسوسان هم ورسره اچولي وو خو د ده په نه په هغه دربار نه په لنګر نه په یارانه کې څه کم بوت راغلي وو. نو بیا ډیر وس یې کړی و چې ورسره ووینم جلال الدین غلجي وس کړی و چې ورسره ووینم دغه رنګه علاءالدین غلجي د ملاقات غ ورته ویلي وو و دې سړي له هیڅ یوه چا سره هم لیده کاته نه و کړي. په ډیلي کې دا سړی 60 کاله ژوند تېری په 60 کال کې ویل کېږي چې 8 باچان د ده تر مخ تېر سوي وو. نو په 8 باچانو کې هیڅ یوه باچا سره د لیده کاته نه دي سوي دربار ته نه دی تللی شی نه دی ځینې غوښتی. دا ضیاءالدین برني خو نو دارنګه شان لیکلي دي چې هغه زه اوس له تاسو سره شریک کړم نو هغه خوند نه راکوي ځکه چې وخت ډېر جدید سوی دی کیسې ډېرې زړې دي. نو خو دا خبره صحیح ده چې هیڅ یو دربار هیڅ یو درباري مورخ هیڅ یو لیکوال دا نه دي لیکلي چې نظام الدین اولیاء په دا 8 باچانو کې پلاني باچا له ورغلی. خو ما درته وویل چې دا کیکباد چې ګسره د ده نه څنګه ځای جوړ کړی و عقیدت یې ورته درلودی خو دی ورغلی نه دی هیڅ یو تعلق یې نه دی ورسره پاته سوی. دغه رنګه د علاءالدین غلجي ډېر زړه غوښتی چې ورسره وویني خو ده له هیڅ چا سره هم لیده کاته نه و کړي. کله چې دی وفات سوی د مور په اړه یې ویل کېږي چې دی یوه مور په خپله ورته ویلي دونې چې د اختر ورځ وه یا مبارکي ورځ وه داسې ښه ورځ به مبارکي ورکړې وه. نو مور ورته ویلي سږ کال خو به ما ته مبارکي راکړې له کاله بیا چا ته ورکوې. نو ده سر خلاصه وی چې مور هم مري. نو بیا یې ورته ویلي چې زما بل څوک نشته یو ته یې. هغې ورته ویلي بس پر خدای مې سپارلی. نو کله چې بیا ده دا کیسه د مرګ څه وخت له مخه کوله یو چا ته نو د باودین زکریان مسی و شیخ رکن الدین ملتانی هغه ډېر باندې زړیلی هم ووایي دی مړه سوی و. بیا د جنازې لمونځ هم دغه شیخ رکن الدین ملتانی ورکړی و. مزار چې دی دا په غیاسپور کې دی او نن سبا دا د ده سیمې ته بستي نظام الدین وایي. نو ویل کېږي چې دی په 14 مارچ 1440 اسویم کال باندې مړه سوی و چې له 1400 1225 قمري کال سره برابر دی. دا هغه سره د ده د مزار پر هغه دیواله باندې پر کتبه باندې دغه تاریخ هلته لیکل سوی دی. نو دغه فواید الفواد د ده په ملفوظاتو کې راځي چې داسې خوندور بحث کوي. غرض مدا دی چې په ولیانو کې په ښو خلکو کې نظام الدین اولیاء د تصوف او سلوک له لارې داسې ژوند تیر کړی دی چې هیڅ یو د تاوان خبره د شک خبره داسې څوک ګوته نه شي ورته نیوای هیڅ یوه مورخ نه ده لیکلې. که څوک دا وایي چې دا ټول د ده عقیدتمندو نو دا ضیاءالدین برني خو د ده عقیدتمند نه وي لیا دا دونې باچان مو در وښول قطب الدین بختیار کاکی چې دی د دغه مزار نه دا یو پښتون ولي ولاو دا سړی په میاشت کې یوار خامخا هلته تلی د هغه د مزار زیارت بیا کوي بیا بیا هلته خپل مونځ 2 رکعته نفل بیا کول بیا به راوتئ. نو ډېر په وجد کې به راوتئ ډېر په زړه به راوتئ. دغه لیکل سوي دي. نو دا خلکو درباریانو
درباریانو به ډیر څه پسې لیکلي وای که په ده کې یو څه وایي، نو خو نه جلال الدین غلجی غوندې سړی ورځي، علاءالدین غلجی غوندې سړی ورځي، قطب الدین بختیار غوندې سړي له دی په خپله ورځي. دغه رنګه دا قطب الدین غلجی چې دی دا څه له ده ته جاسوسان ټاکي، نو یو شی خو سته. نو دغه شخصیت چې دی دا رنګه له کمالاتو ډک سي وي، تر نن ورځې پورې د ده مزار مشهوره دی، د ده نوم مشهوره دی، د ده حیثیت د یو شاعر په توګه او د تصوف د سلوک په توګه چې دا د عرفان لارې ده پراخې کړي دي، دا بل چا نه دي کړي. زه کوشش کوم چې دارنګه شخصیت له تاسو سره شریکومه چې د هغو په ژوند خبر سي، نوره څېړنه تاسو پخپله وکړئ.